ستا نت ورث څومره دی اوس؟ زه ملټی میلیونر یم. ملټی میلیون څومره؟ ډیسکلوز کوم نه، ډیسکلوز کوم نه، بټ زه ملټی میلیون. اوور 2 میلیون، 5 میلیون. اوور 2 میلیون. او بلو 5 میلیون. بل اخر ستاسو د مکرر وختلو په پایله کې د امازون کورس یولرنا ته اپلوډ شو. اوس تاسو کولای شئ د دغه طریقه امازون کورس ته لاسرسی پیدا کړئ او یا هم د لومړی کمنټ څخه د امازون کورس لینک ترلاسه کړئ. نه دا نشم ډیسکلوز کولای. نه دا خو کستا فکوم چې کپنې وګورو خو پرایویټ لیمیټډ وی کنه کولای شم نیز وګورو کومه ټیکس ور کړم. نو تاسو ګوګل باندې ته په امریکا کې کاروباري سره ټیکس نه فایل کوي. ها په یورپ کې موږ باید خپل ټیکس ډیسکلوز کو. ها موږ په امریکا کې یو دا خبره ده، په امریکا کې غریب سره ټیکس ور کوي. په امریکا کې ټیکس کاروباری سړی نه ور کوي. تاسو پوښتنه خو اخو معلومی کیستا کنه تاسو غو انول ریټرن هم معلومی کیستا انول ریټرن انول ریټرن آنلاین څه خبرې ما آیرس زکه پرایویټ لیمیټډ د کمپنی دی کنه. ها انکه آنلاین کته سو د زما ډن ان براډ سټریټ ګوري هغه بتا ته انول دغه خو شي را سړی 94000 کلیم کوي خو نه دغه ریل فیګرز نه دا ډن ان براډ سټریټ شو دا ډيري کمپنيانی ته وي $2 را $3 را د شړی پروفایل د تخم دا ټول چی د جس لایک یو زما پر نظر باندې اوس مثلا په یو کې کې کمپني هاوس دی په جرمني کې فینانس هم دی په امریکا کوم دا څه شی وی چې انول ریټرن دی او کمپني ډسپلی کې چې دوی انول ریټرن سم ورو. ها په امریکا کې دلته هغه خلک خپل انول ریټرن ډسپلی کې چې کله دا کمپني زی سٹاک مارکیټ باندې پبلک زی آی پی او پبلک ها پرایویټ نه ډسپلی کوي. ها د چې کله آی پی او آی پی او د زی بیا ډسپلی کوي بیا موږ نشو وس کزه خپل کمپني آی پی او بوزم نه چاته دا نه مجد شموله چې لکه نو ولیا بو چې یاره تاسو رې مس کومه ته آی پی او زی ولی ماته نه دا دا ما بل پختن ته وړي هغه پختن دا چې دا به سره فکر وکړي چې شاهد انور ماشاءالله ملټی میلیون ډالر دی ملټی میلیونر دی نو بیا ضرورت څه لري چې بیا هم راشي فیسبوک کې ټیک ټاک کې انستګرام کې ویډیو جوړه کی او موږ ته نصیحت وکړي ولې خپل لایف نه ماین کې مخکې نه ځي. شاهد انور به ټول عمر په دنیا کې نه وي. ها شاهد انور به یوز د دې دنیا نه ځي. په دوه خبرو ایمان لرم، پیسې چې د پدی دنیا کې هم کار ور کوي په هغه دنیا کې هم کار ور کوي بدون شک صحیح ځای کې استفاده شي. بالکل علم چې دی په دې دنیا هم کار ورکوي هغه دنیا ا کته دا چاته او دا خو سنت دی حدیث دی علم از دکا وای خایا وای خایا نو کزه و سره شما او د پښتنو متل دی وای پټکه په بډکا کچری زویم چې نه زه خو خوشاله يم زه بنتلی چلوم زه استن مارټن چلوم ماته د امازون زه سلور میلیون ډالر شیدې سیل کو ماته شاپفای نه اوور ا میلیون زه په دوه میاشتو کې کومه زه ولي چاته وخم یاره خلک براشي زما به رزق هم شینه دا خبري غلط دي سمره چې زه خلکو تخم دومره الله ما نور چته که زه په خپل آنلاین یونیورسيټي کې وګورم الکان چې ده پرونو زمونږ یو رور چې خپل سیل شو کو د میاشتې 43000 درهم سیل کړي کدا منی په دوبۍ کې نو چې زه هغه ته وګورم الله پاک مال نور دانه چې یاره کدا ټول خلک امازون تر شي سوق د چا رزق نشي خوړه د دې مین ریزن دا ده چې دی الکانو ته که خويندې زدي تلار خیم سبا ورځی که چری دی په جون کې کامیاب شي دا ویل شي چې یاره دا هغه کسو سوق په ما دانه و چې دا هغه کسو زما مور خوري کنځل خو همیشه به خلک دا و چې دا هغه کسو د ما ته خبره کړي د د وږي زما کوته د وږي زما جون بدل شي مین ګول د هر سړی دا ده